السلام علیکم قدرمنو افغان کډوالو ته بیا زیری د بلوچستان حکومت یو نوټیفیکیشن جاری کړی پاکې لیکل شوي دي چې هغه افغانان چې هغه د لې رجسټر دي پیور کارتونه لري افغاني د یونیسیار هغه زرغونه دغه شنه کارډونه او د ژړ کارډونه په دې به هیڅ کار نه لري. پرون افغان کونسل جنرال مولوي ګل حسن صاحب او له هغه سره ډاکټر عبدالحنان همت د بلوچستان سکرټري سره ملاقات کړی، هوم سکرټري سره ملاقات کړی و ناصر صاحب سره. نو بیا هغه دغه ملاقات بعد دغه لیټر جاری شوی دی، د بلوچستان حکومت دغه لیټر جاری کړي، دغه تاسو وینئ دغه لیټر دی. نو قدرمنو افغانو کډوالو، هغه افغان کډوال چې هغه رجسټر دي، کارډونه لري، هغه شنه کارډونه او ژړ کارډونه، په دې هېڅ کار نه لري. دا نور افغان چې دي کډوال چې دي، د دې دپاره یو ان او امنسټي انټرنیشنل حکومت پاکستان ته ویلي دي چې دا رجسټر کې کارډونه ورکړي، موږ تاسو ته چې هر څونه بودیجه غواړي، هر څونه پیسې غواړي، نو موږ هغه درلیږو درکوو یې. نو انشاءالله د حکومت پاکستان او یو ان امنسټي انټرنیشنل نور انساني حقوقو تنظیمونه چې دي ډېر ژر به د دوی تر مابین یو معاهده وسي او دا امید شته چې دا افغانان به هم رجسټر سي. نو ویډیو ډېره شیر کړئ چې زموږ افغانان ورونه چې دي هغه خبر سي. افغان کډوال ورونه ډېر خلک پولیس زوروي، 10 زره 15 زره روپۍ ځینې اخلي، نو لغه بعد بیا پرېږدي. نو دغه ویډیو تاسو ډېر شیر کړئ چې ټول خبر سي او پولیسو ته هم دا پیغام ورسېږي چې په افغان کډوالو کار ونه لري. زه چولې خورم، هوټل ته راغلی وم، دا نوټیفیکیشن راغلی، نو مالزر به ویډیو ورسره جوړ کړم. دغسې دی که نه؟ ته څنګه یاست؟